بسم الله الرحمن الرحيم. اکاؤنٹنگ سائیکل شروع شو صحیح ده جناب مونږه د اکاؤنٹنگ ډیفینیشن کړو د اکاؤنٹنگ از دی ریکارډینګ کلاسیفیکیشن انالایزینګ بزنس ترانزیکشن ان ایونټس دغه ټول پروسس ته اکاؤنٹنگ سائیکل ویل کی اکاؤنٹنگ سائیکل بیسیکلی د ته ویل چې څنګه مونږ یو د بزنس ترانزیکشن مونږ څنګه ریکارډ کولای شو هغه څنګه انالایز کولای شو بیا هغه څنګه کلاسیفای کولای شو دغه سمرایزیشن د دې لپاره چې کوم سټیټمنټ لیکل کیږي هغه ته ویل کیږي اکاؤنٹنگ سائیکل. اکاؤنٹنگ سائیکل بیسیکلی کار دا چې زموږ د ارګنایزیشن یا زموږ د بزنس چې کوم فائنانشل انفارمیشن دی هغه څه کې یوزفل کی مطلب مفید کی ډیسیژن میکینګ مونږ الغسته شو الا مونږه ډیسیژن اغسته شو الا مونږه چې کوم دی هغه هدف ته رسیدې شو چې کله مونږ د خپل بزنس هغه ډیټا چې کوم ده هغه څه کو یوزفل کو نو کله به یوزفل کیږي الب به یوزفل کیږي چې کله مونږ په دې باندې اکاؤنٹنگ سائیکل وچلو. اکاؤنٹنگ سائیکل کې زموږ سره سټیټمنټس راځي چې پاره کې زموږ سره انکم سټیټمنټ دی بیلنس شیټ دی او چینجز ان ایکویټی دی چې زموږ ایکویټی انکریز شو او کم شو. نو په اکاؤنٹنگ سائیکل داس رولز دي قوانینز دي اصولز دي چې په هغه باندې مونږ عمل کوو او هغه اصولز جوړیږي په څه باندې او اصول جوړیږي په سټیټمنټس باندې مختلف سټیټمنټس دي چې زموږ سره سورس ډاکومنټ دی دا هغه نو وروسته زموږ سره جورنال دی بیا جورنال وروسته زموږ سره جنرل لیجر دی جنرل لیجر نو وروسته زموږ سره ٹرائل بیلنس دی دا ٹرائل بیلنس نو وروسته زموږ سره فائنانشل سټیټمنټس دي چې کله دا سرکل مونږ جوړ کړو دا پیلرې مونږ جوړې کړو نو مونږ ته پته ولګي چې یار زموږ بزنس او هغه امپروومنټ طرف ته روان دی او کله ڈپریس طرف ته روان دی. سو د فائنانشل پروسیس چې کوم دی دا هر مونږه هر کال دغه پروسیس چې کوم دی چلو مطلب جورنال جوړول جورنال پسې جنرل لیجر جوړول جنرل لیجر پسې بیا چې کوم دی زموږ سره ٹرائل بیلنس جوړول ٹرائل بیلنس پسې بیا چې کوم دی فائنانشل سټیټمنټس جوړول نو دا پروسیس هر کال ریپیټ کیږي یا هر میش هر شپږ میاشتې پس یا هر یو کال پس دا پروسیس چې کوم دی دا سرکل چې کوم دی دا تاویږي او جوړیږي د سره نه. بیا وایي بره لیکلي چې اٹ از دی فائنانشل پروسیس سٹارٹنگ وتھ ریکارڈنگ بزنس ٹرانزیکشن اینڈ لیڈنگ اپ ٹو دی پریپریشن آف فائنانشل سٹیٹمنٹ. اکاؤنٹنگ سائیکل کې مونږ اول څه کوو اول مونږ خپل بزنس ٹرانزیکشن چې کومې دي اے ٹو زیڈ هغه ریکارډ کوو او بیا دا هغه ریکارڈنګ نه پس چې کله مونږ بزنس ٹرانزیکشن ریکارډ کوو بیا دا هغې نه وروسته مونږ فائنانشل سٹیٹمنٹ جوړو نو اول مونږ جورنال جوړ کړو زمونږ چې کومه څومره ایکسپینسز چې کیږي هغه څومره سیلز کیږي څومره زمونږ چې کومه اکاؤنٹ ریسیویبل دي څومره زمونږ اکاؤنٹ مطلب هر یو ٹرانزیکشن اول مونږ ریکارډ کړو بیا په آخره کې دا هغې نه مونږ فائنانشل سٹیٹمنٹ جوړو. نو لاندې بیا مونږ لیکلي دي چې مطلب دا دی سٹیپ ان دی اکاؤنٹنگ سائیکل. اکاؤنٹنگ سائیکل کې کم کم سٹیپس دي چې هغه مونږ پالو کوو کم کم شیان دي اول مونږ خپل سورس ڈاکومنٹس هغه څه کو انالایز کو سورس ڈاکومنٹ هغه اسناد په کوم اسنادو کې چې مطلب دی دا ډیټا میټا لیکي معلومات لیکي هغه به اول اخلي اول چې تاسو سره اسناد نه وي تاسو سره ان پټ نه وي نو ته به چې کوم نه جورنال به تاسو جوړ کړئ ٹرائل بیلنس به تاسو جوړ کړئ نو اول به تاسو اسناد لري دا اسناد نه به چې کوم نه ته جورنال جوړې بیا به د جورنال نه وروسته هغه انٹری ته جرنل لیجر ته کې بیا به جرنل لیجر نه وروسته ته ٹرائل بیلنس جوړې بیا چې کله ٹرائل بیلنس جوړ شي هغه نه وروسته مونږه او کله چې مونږ په جورنال کې یو ریکارډ یو ٹرانزیکشن ریکارډ کوو هغه ته جورنالایز ویل کیږي او بیا د جورنالایز د لارې بیا مونږ کوو خپل ٹرانزیکشن جرنل لیجر ته پوسټ کوو او بیا د جرنل لیجر نه مونږ ٹرائل بیلنس ته پوسټ کوو او بیا د ٹرائل بیلنس نه وروسته بیا زموږ سره فائنانشل سټیټمنٹ جوړیږي او فائنانشل سټیټمنٹ کې زموږ سره یو انکم سټیټمنٹ دی یو زموږ سره بیلنس شیټ دی دا دوه شیان دي فائنانشل سټیټمنٹ کې. دین لاندې بیا جناب زموږ سره راځي بزنس ڈائری دا جورنال چې کوم دی دا زموږ سره بزنس ڈائری یا کتابچه ده چې پای کې موږ روزمره حساب کوو نو په دې کې زموږ ټول فائنانشل ډیټا چې کوم دی هغه په دې کې څه کیږي جناب هغه په دې کې موږ ریکارډ کیږي
او ورځي د ورځي مطلب دا د ورځي چې موږ سمنه ترانزیکشن کیږي موږ سیلز وکړو موږ ایکسپنس وکړو موږ چې کوم دی رینټ ورکو موږ چې کوم دی سرویس ورکو نو دا ټول ترانزیکشن روز ورځ سمنه ترانزیکشن زموږ کیږي هغه زموږ سره په جورنال کې ریکارډ کیږي او جورنال چې کوم دا زموږ سره په ډبل انټری سیستم باندې کار کوي یا بک کیپینګ سیستم باندې کار کوي ډبل انټری سیستم یا بک کیپینګ سیستم هغه سیستم دی چې په هغه کې زموږ سره دوا اکاؤنٹس افیکټ کیږي دوا نزیاتم کې دي شي خو دوا مست افیکټ کیږي او جورنال ته موږ بک اپ فرست انټری متویل شو او بک اپ اوریجنل انټری متویل شو دا غولنې کتاب دی چې د بزنس اولنې ترانزیکشن موږ په دې کې ریکارډ کوو به د دې سره ترانزیکشن مخکې خوري نور کتابونو ته اولې کتاب زموږ سره دا دی چې موږ ټول کاتي په جورنال کې ریکارډ کړی دین علاوه بیا د جناب زموږ سره راځي ترانزیکشن ریکارډینګ ترانزیکشن و چې کله موږ یو ترانزیکشن ریکارډ کوو نو په جورنال کې نو دا هغه اثرات بسوي دا هغه خصوصیات بسوي هر یو ترانزیکشن چې موږ ریکارډ کوو نو کم نس کم هغه به زموږ سره دوه اکاؤنٹ افیکټ کوي په جورنال کې چې کله استاد ز پرمیټ خېما او جورنال کې چې کله ته انټری کې موږ دینه مخ کې چې جورنال دا په ډبل انټری سیستم باندې کار کوي او ډبل انټری سیستم هغه سیستم دی چې پای کې زموږ سره دوه اکاؤنٹ مست افیکټ کیږي نو یو اکاؤنٹ به زموږ سره ډیبیټ کیږي یو اکاؤنٹ به زموږ سره کریډیټ کیږي یو اکاؤنٹ به ډیبیټ کیږي یو اکاؤنٹ به کریډیټ کیږي دینه علاوه د جورنال فارمیټ دی مخامخ ته ګوره جورنال ها در جورنال فارمیٹ دے جناب دیکھیے دس ابر قتل شی جرنل جورنال ہی لکھنے رہے لاندی زمنگ سر پیج رازی اور بے دیکھو دا مینول دے کمپیوٹرائز نے پیج ورک لے رہے پیج ون پیج ٹو لائک مینول دے نو بدی کی زمنگ سر ڈیٹ دے منگ بے کمپیوٹرائز جو بدی کی زمنگ سر اول تاریخ رازی پکم تاریخ بانچ ٹرانزیکشن کی اگر تاریخ دویم زمنگ سر ڈسکرپشن رازی پر ڈسکرپشن کے منگا اگر اکاؤنٹ سچو مثال ماں کور کر رہی ورک نو دا کور کرای چې کوم اور تللا په دې ترانزیکشن کې زما سره دوه اکاؤنٹ افیکټ کیږي یو زما سره کیش اکاؤنٹ یو زما سره رینټ اکاؤنٹ افیکټ کیږي رینټ دا به انکریز کیږي او کیش دا به ډیکریز کیږي رینټ چې کوم دی دا به سې کیږي دا به ډیبیټ کیږي او کیش دا به کریډیټ کیږي نو دې ځکه کې ډسکرپشن کې موږ دوه هغه چې کوم اکاؤنٹ افیکټ کیږي یو اکاؤنٹ به برچو او یو اکاؤنٹ به لاندې چو اوس بلډینګ رینټ چې کوم دی دا به موږ بره ولیکو چې مطلب دا دی بلټینګ رینټ هغه 2000 روپۍ څه شو ډیبیټ شو لاندې به ولیکو لاندې چې زموږ سره کیش اکاؤنٹ چې کوم دی هغه 2000 روپۍ کریډیټ شو یو دا انټری به یو بل ته مخامخ نه راځي ښه لکه مطلب یو به ډیبیټ یو به کریډیټ یو به ډیبیټ یو به کریډیټ دا سینې کیږي چې مطلب یا به مخامخ به هم نه لیکي دا یو رو د یو ترانزیکشن لپاره دا یو رو دا یو ترانزیکشن بدلته لیکي بل بدلته کیږي دا سینه کې کیږي دوه ترانزیکشن ته په یو رو کې ولي کی پر یو رو کې په دوه ترانزیکشن نه لیکي ار یو ترانزیکشن د پر بزان لزان له رو یو ترانزیکشن په بر لیکل کیږي بل بل نه لیکي دوه په یو خانه کې نه لیکي نو دا زموږ سره فارمیټ دی به دغه خو ما مثالونه مرغستی مثال زموږ سره یو جورنال انټری دا یو ایگزامپل ما ورکړي اپ 1 جنوري بلال کنستراکشن کمپنی چې کوم نه لزرا قرضه واغسته د بینک نو د دې لپاره د دې ترانزیکشن لپاره موږ څه کوو جرنال انټری کوو څنګه کوو مطلب دا انټری به موږ جرنال کې څنګه کوو یو مثال دی بلال کنسټرکشن کمپنی چې کوم نه لزرا قرضه واغسته د بینک نو د دې لپاره وې تاسو جوړ کړئ جرنال او دا په جرنال کې دا ترانزیکشن تاسو ریکارډ کړئ نو مخ کې انټر کا دغه تما جوړ کړل دي په دې جرنال انټری سولوشن مارا غسته دي پدې کې زموږ سره دوه اکاؤنٹ افیکټ کیږي کیش اکاؤنٹ 1000 روپۍ سکیږي جناب انکریز کیږي او بینک اکاؤنٹ چې کوم دی 1000 روپۍ سکیږي ډیکریز کیږي بینک ته مغستی نو بینک به 1000 روپۍ ډیکریز کیږي او کیش اکاؤنٹ به 1000 روپۍ انکریز کیږي نو لاندې چې ته د دې جورنال جوړې نو څنګه به جوړې دا مې جورنال باندې جوړ کړي د دې ترانزیکشن جورنال مال لاندې 1 جنوري کیش اکاؤنٹ پوسټینګ ریفرنس دا مخ مخکې موږ وایو انشاء الله پوسٹنگ ریفرنس دا غا نمبر دے کم باندې چې اگر ترانزیکشن ریکارڈ کیږي نو پسل دا دے نمبر شو دل ته په کیش اکاؤنٹ کې چې کله کیش اکاؤنٹ انکریز شي موږ مخکې ویلې دي موږ سره 5 قسمه اکاؤنٹس وو کیش اکاؤنٹ چې کله انکریز کیږي دا به ڈیبیٹ کیږي او چې کله ڈیکریز کیږي دا به سکیږي ٹریڈ کیږي نو کیش اکاؤنٹ زموږ سره انکریز شو 1000 روپۍ او بینک اکاؤنٹ زموږ سره ڈیکریز شو 1000 روپۍ
دا جورنال انٹری چې سره هغه هغه دغه کار هغه ترانزیکشن په هغه سره کوم سوال شي په هغه اول جنرال هغه چې کومه فرمیټ چې وو هغه ول چې خو او دغه سکیږي کنه هغه بیک شاپ بیرته دلته یاد او صدا غیر ډیبیټ کې ریډیټ کې خو نه کې بیا راځي درته سمې نه کوي هغه وګوره اوس دا کریډیټ دې په یوه بینک اکاونټ کې وو په دویم خانه د لیکلای ولا کال ته ډیټ ده کنه اول دویم دسي ډیسکریپشن کې اول ډیسکریپشن کې شې دې دوم کې مثلا درځي یس بانک اکاونټ یس داسې هم ته وخه ما مقصد دلته دا دی زما مقصد دا دی چې مطلب دا دی دا دوه ته په یو رو کې نشي لیکلای رو به چینج وی کیش میں بر لکھ لے بینک میں لاندی لکھ لے کیش تم چکم دے دس ام نکی گی چوان یو بل تم خام خراشی دوان ڈیبٹ سی گورا کیش ڈیبٹ شو دے اور بینک کریڈٹ شو دے دلتا گورا دلتا دلتا بتو فسٹ جنوری صحیح نا دلتا بتوا چے کیش اکاؤنٹ کیش اکاؤنٹ بدلتا کی لز روپے ڈیبٹ لاندی پدی دویما خانہ کی پدی دویما خانہ کی با بینک اکاؤنٹ لز روپے کریڈٹ شی تاریخ یو دے تاریخ پہ مگر سیم ڈیٹ چلی گی نیکسٹ زمخ دا واز امنگ سر جرنال انٹریز دا کا ٹرانزیکشن ہے مثال میں نہ کوئی ایگزامپل دا نمبر چ دے پی آر چ دے دا دی بینگ نہ پاس کال کر دیجئے پوسٹ ریفرنس یس صحیح دا دیمان ویروس تا خبر کو دی کے لیے خبر نہیں ہوئی پوسٹ ریفرنس بل زمنگ سر دے جناب بلال کنسٹرکشن کمپنی اور ٹرک واغس کو 2 لاکھ کیش والی نو دے دا پارو ویتا سو جرنال انٹری اگر ہاں اس دا تو آیا دا ایگزامپل نمبر ٹو دے دے کپنے چکے میرے ٹرک واس کو 2 لاکھ کیش پانی دیر پر ممنگ جورنال انٹری سن کو پڑے کہ کم دو اکاؤنٹ سے پیک کی کم ڈیبٹ کی کم کریڈٹ یو پرچیز اکاؤنٹ دے یا افیکٹ کی جاؤ یو ہم کیش اکاؤنٹ جاگا کیش اکاؤنٹ میں 2 لاکھ روپے سے کی گی ڈیکریس کی گی یعنی کریڈٹ کی گی اور پرچیز اکاؤنٹ کے two accounts are affected. Truck is increased by 2 lakh, cash is decreased by 2 lakh. Lande ma entry ke liye hota hai. Truck check mein de 2 lakh rupees shu. Ha, debit. Aur cash 2 lakh rupees credit. Dekh jurna. صحیح ہے تو اس نے ڈسکرپشن مکمل بنے کے اچھی نہیں مطلب ہے یس ڈسکرپشن یو یو ڈسکرپشن میں جناب یو نے ڈسکرپشن میں لکھی کہ چکل تفصیل ہو رہی ہے تفصیل ہو کے دیکھیں ما اور کلے نے کہا دس ہو رہا تت سے چلو کو دی دے گی دا کش ولی 2 لاکھ روپے کریڈٹ ولی کریڈٹ کش لے پر نہ دے پیسے زکر کریڈٹ شو چلان دے ماری کلے ٹو ریکارڈ پرچیز اف ٹرک بس کیوں لکھو کہ دگا پرچیز اکاؤنٹ شو دیکھا کھجا ہی ہوں گا بس پرچیز اکاؤنٹ ہو لکھو اور ڈسکرپشن کی بھی وہ لکھو پرچیز اٹریک کی گیا سم کی بالکل صحیح وہ تو پرچیز اکاؤنٹ مینشن کی ہم ٹھیک تھا وہ مینشن ہے کہ ماں ٹرکس آلریڈی لکھ رہے ٹرک پہ ایسٹس کے رہی دا پرچیزنگ آلریڈی رہے گا اور کوئی تلا ٹرک دری کہ غلط پرچیز ہو لکھے اور وہ ڈسکرپشن کے پرچیز دا ٹرک اب سر اللہ نے لکھی مانے نہیں لکھے تھے وہ سر وہ لکھی ٹرکس بڑے طریقہ بانے میں تھا جوڑا باقی دینا اس نے بے بل ایگزامپل نہ دے جرنال ایگزامپلس دا مطلب دارے جمنگ سرا دل تراش دا دا یو منٹ چلا کمز جرنال انٹریز ٹو اکاؤنٹس آر افیکٹڈ یوٹیلیٹی ایکسپینس ہو شو جمع بل میں اور کو بجلی بل میں اور یا نو دل تزما سر چکم ارے سلور سوا ڈالرس چکم ارے دا یوٹیلیٹی ایکسپینس شو انکریز شو اور سلور سوا ڈالر چکم ارے دا کیش دا شو ڈیکریز شو نوشانے دیر پار جرنال انٹریز تا سو جوڑا ہوئی ہم تو سورا واسطے شی دل تمہارا ٹو اکاؤنٹس آر افیکٹڈ یوٹیلیٹی ایکسپینس او بل دن دا سو نتا سو خپل ریکارڈ کر دے کہ ٹو اکاؤنٹس افیکٹ شی ویلا نی فارمیٹ در کلے یو اکاؤنٹ بچ کم دے ڈیبٹ کی یو اکاؤنٹ ب کریڈٹ کی کم اکاؤنٹ ب ڈیبٹ کو دا ایکسپینس
دا یوټیلیټی ایکسپنس دا به مونږه ډیبیټ کو او کیش به مونږه بالکل بیا به د هغه اسنادو نه ډیټا خېږي جورنالز کمپیوټرایز کېږي جورنال چې کله جوړ کو بیا به د جورنال نه بچ کوم دی انټری پوسټ کې ترانزیکشن ریکارډ او پوسټ کې جرنل لیجر ته او جرنل لیجر به دوه قسمې ښه او جرنل لیجر کې دی وای کنه اوس ختم شوی دی اوس وسوب نه کې یو ټی اکاؤنٹس دی یو تھری کالمز دی ٹی اکاؤنٹس دسی وچ یو طرف ڈیبٹ وی یو طرف کریڈٹ وی یو زمنگ سره مطلب دار ڈیٹ وی یو زمنگ سره ڈسکرپشن وی یو زمنگ سره ڈیبٹ کالم یو زمنگ سره کریڈٹ جتنا ٹی اکاؤنٹ میرے کی ٹی شکل لگی مجھے یو ڈیبٹ وی یو کریڈٹ وی ڈیبٹ چکم دے منگا لیفٹ سائڈ تے لکھو کریڈٹ منگا رائٹ سائڈ تے لکھو یو تھری کالمس وی تھری کالمس دسی وچ ڈیبٹ وی کریڈٹ وی بیلنس وی بیلنس د کشن 500 روپے لاڑے پاد بگی سودی اور بیلنس کر منگا خیر د دریو دوانا جو تھری کالمس من جوڑ کو او ٹی اکاؤنٹس من جوڑ بلو بیٹ ٹرائل بیلنس راجی بیٹ رائے بیلنس تے فائنانشل سٹیٹمنٹس راجی فائنانشل سٹیٹمنٹس کے منگ سر دو شیان دی یو کلے کیش فلو ہوتا ہوئی اگر اس نے جوڑی گی مخ کی وجہ کیش فلو سٹیٹمنٹ میں ہوتا ہوئی پدی کی منگ سر یو ان انکم سٹیٹمنٹ جوڑی گی یو بیلنس شیٹ جوڑی گی جرنال ہو روزمرہ چی سن ٹرانزیکشن کی گی زمانگا ڈے بائی ڈے اگر ٹول منگ دیکھئے چو دا جر لیجر منگ کلاسیفیکیشن دا پار استعمال ہو دیکھا مطلب دا کیش دا پار زان لا لیجر جوڑو دا ایکسپینس دا پار زان لا لیجر جوڑو الو شیز دا پار زان زان لے جو ٹرائل بیلنس مقصد سی ٹرائل بیلنس صرف مقصد دا وی چیز منگ دا ڈیبٹ او کریڈٹ سائیڈ یو شانتی سیم دی او کنا دلیا بار نو ٹرائل بیلنس چھ منگ زما خپل کریڈٹ سائیڈ او ڈیبٹ سائیڈ تو گورو چھ دا ایکول راجی کنا مدی دا پار مو ٹرائل بیلنس چھ صحیح چھ نا او پاس دا غیر بیا موزو فائنانشل سٹیٹمنٹ فائنانشل سٹیٹمنٹ کہ من بیا د خپل کمپنی د خپل ارگنائزیشن د خپل بزنس پرفارمنس کو کرکردگی کو پاور طاقت کو انشاءاللہ بلو روز میں